مفتی صاحب محترم، د یو مرګري سوال کړی دی، وایي چې د ځان نه غټ عمر جنۍ سره نکاح کول څنګه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وایي چې د خپل ځان نه عمر کې زیاتې ښځې سره واده جایز دی که نه؟ بالکل جایز دی، هیڅ خبره پکې نشته. څه خاص خبره؟ طبي اعتبار سره به څه کمزوریانې پکې وي، شرعي اعتبار سره ځان نه مشرې ښځې سره واده هیڅ پروا نشته، جایز دی.